बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम कतुनको मुजफ्फर शाह یم او نن موجود یم د تحصیلي بریکوټ په سترکلي کوټه کې چرته چې د 3 روزو بارانونو وروسته په سوات کې سیلاب او باران نور نقصانونه کړي دي نو هلته کې چې کوم تیار فصلونه ول پاغي کې د ټماټرو باغونه داسې د شولو فصل او د دې سره سره چې کوم دی د اتم شلتالو فصل چې کوم دی هغه ته کافي نقصان رسیدلی دی نن موږ په یو باغ کې موجود یو او دلته کې پوره نقصان شوی دی کم شلتالو چې دی هغه دغه باران وروسته وس په ونه کې نټینګيږي او خکته غورځيږي د دلته کې تاسو کته شي چې شلتالو چې کم دی نو دا ډکیږي دلته کې او موږ به د دوی سره خبرې اترې هم کوو د دې باغ چې کم مالکان دي دا غوونه سره به هم غپ لګو چې څومره نقصان شوی دی او دوی سویل غواړي په دغه حواله باندې دلته کې زموږ سره ضرور ناشته د دوی نه تاسو کو چې څومره نقصان شوی دی. السلام علیکم. سلام. دا راته وایي چې باران څومره نقصان ورکړی دی ستاسو باغونو له؟ باران ډېر نقصان ورکړی دی. نقصان دا چې مال نه ټینګېږي په ونو کې قدر کېږي او د هغې سره څښا کېږي هم او بېځایه کېږي. نو دغه مال چې کوم سره غورځېږي د دې سره تاسو څه کوئ؟ دا مو دلته وینځو بیا ډکه او څه ګیلو. مطلب دا چې څومره وس د هغې باندې هغه محنت هم ډبل شوی دی انځل دي او بیا ډکول دي. لکه ډېر څه بیا ډبله راځي اوس او ریټ هم نه کوي بیا. ټیک دا چې کوم شلتالو دی دا کم نمبر دی او لږ زموږ کتونکو ته واضح کړي چې دا نور کله څنګه خرڅېدو وس د دې صورتحال نه وروسته څنګه خرڅېږي؟ نو دا اتم نمبر شلتالو دی مخکې ریټ ښه وخت له کمزوره شوی دی بارانو سره لکه دا دغه شوی دی کمزوره شوی دی راګیلې ټینګېږي نه دغې سره ریټ له کمزوره شوی دی. څه به ویل غواړئ چې ستاسو نقصان وشو په لکونو روپو نقصان د دې ځای د زمیندار وشو د څه غوښتنه به کوئ د حکومت نه یا د نورو ادارو نه به څه غوښتنه کوئ؟ نو حکومت له دا پکار دی دې لپاره فیکټریانه جوړې شي او زر تر زره دا چلیږي فیکټریانو ته چې بېځایه کېږي نه. ټیک بالکل کتونکو تاسو وکړه چې د دې ځای زمیندار چې کوم دی هغه د یو شمیر مشکلاتو سره مخ دی کله چې قدرتي آفات راشي لکه په هغې کې ګلی شوه یا دا قسم بارانونه شو نو هغه د دې ځای زمیندار له ډېر زیات نقصان ورکوي او د دغه نقصان د وجې نه چې کوم دی نو بیا دوی ته هغه ریټ نه میلاویږي اوس چې کوم دی باران نقصان کړی دی دا مال راغورځېږي او د دغې راغورځېدو د وجې نه بیا هغه څښا کېږي. نو که پرس کا دلته کې د دوی د وینا مطابق که دلته کې د جوسو فیکټرۍ وي نو دوی دا پوس مال چې کوم دی کم چې د پنجاب یا د سیند مارکیټونو ته نشي رسېدی نو هغه به دوی دلته په لنډو باندې هغه جوسو فیکټرۍ له ورکوي او دوی ته به هغه ریټ میلاویږي او د دوی دغه نقصان چې کوم دی دا به د څه حده پورې په دغه کې کمی راتلی شي. مونږ کوشش کوو چې تاسو ته وخت په وخت د خپل علاقې چې څه صورتحال یې هغه په خپل سکرین باندې ستاسو سره شیر کړو. تر یو بل پروګرامه پورې خپل قربا مظفر شاه له اجازت ورکوي. د لوی الله په امان. हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और YouTube पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें.